لکه یو بادشاہ تا نجومیان ویلی چې ته د خپل زوی ته واده مکوه او کده ته د کله واده وکړو نو په هغه شپه به د زمری خوري او د هغې نه به دی مړ شي. ډېره موده بادشاہ په دې سوچ کې او زوی ته واده نه کولو. آخر الامر سوچ وکړو چې زه بادشاہ یم، فوج را سره دی، اسباب د جنگ را سره دي، توپې را سره دي، اخر د زمری به راځي په کومه. واده شروع کو او د تمام خار نه غیر چاپیر فوج ودروله، وسلې ور سره دي او توپې ور سره دي. چې بای دې خار ته به زمری راځي په کومه؟ د دې دومره لوی طاقت سره به زمری راځي څنګه؟ واده وشو، ډوله رااله، ناوې او زلمی ناست دي. د ناوې د زمري ته زلمی ته وایي چې یاره دا ستا پلار د دې زمري نه ډېر یارېده او ما تر اوسه پورې د زمري شکل نه دی لیدلی چې د دې زمري دا شکل څنګه دی. نو د ناوې او زلمی ته د حلوا یو پلیټ راغلی و، څه چې د دنیا رواج. د هلک تیلی راواغستو او د حلوا په هغه پلیټ کې د زمري شکل جوړول شروع کړه چې د ناوې ته یې وښیمه چې هغه زمری داسې چې د زمري شکل یې څه وخت کې مکمل کو او ناوې ته وی چې زمری داسې شکل دی. او مغه وخت کې هغه د الوا په هغه تصویري زمری کې قدرت روح واچولو، د پلیټ نه راټوپ کو، د بادشاہ زوی د مرۍ نه ونیو مړی. دنیا حیرانه شوه دا چل څه وشو. د ناوې څه چلو کو، ناوې ورته وی چل مل ما نه دی کړی، دا چل شو. عبدالرحمن بابا شعر دی چې دغه باغ به د اخلاص نشي د خزانه که چاپیرت نصد د سکندر کې. د سلطان سکندر غوندې فولادي دیوال د زندګۍ د ژوند نه تاو کې چې د خزان باد پې راشي نو خلاص به نشي. تاسو خیال راغی دیدانو پیغمبر یو صحابی دی حضرت علی نومید، صحابه ناست دي اوبه نشته، ځنګل دی. علي اوبه را پیدا کا. علي د غره نه اخوا لاړو چې ګورو یو چینه ده او یو حبشي پې ولاړ دی، مشک ډکی لګیا دی. حبش ډېر تور قوم دی او ډېر تور. مکه معظمه کې حبش حج له راځي چې وی ګورې د شپې اوبه یریږي، داسې منډه به ووایي، داسې تور. حضرت علی هغه حبشي ته وایي چې دا مشک لږ ماله راکړه، زما محبوب اوبه غوښتي بیا درته راوړم. هغه ورته ویل یو طرف ته شه. هغه ویل لږ ساعت لا یو طرف ته شه. بس حضرت علی دې ځای نه ونیو هغه حبشي او مشک یې واغست او بونه ډک کو ورته دلته کېنه. صحابو ته اوبه راوړې، حبشي ورسره راغی. چې راغی اویا اتیا صحابه دي ټول اودسونه مې پې وکړه، ویې مسکلې. پیغمبر دغه مشک په خوله باندې داسې ګوتې ایښې وې او اوبه ترې راتلې. د ټولو صحابه وسکلې اودس، بیا چې مشک داسې مشک همغسې ډک. حبشي ته وی چې هسې دې غوسه کوله، خدای بنده دا خپل امانت دی یو څه واله. هغه چې وکتل چې دا څنګه چل من هذا؟ دا څوک؟ هذا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. هذا محمد؟ محمد دا دی؟ وی او دا دی. وی لا اله الا الله محمد رسول. ما ته پته نه وه، ما اورېدلي و دا محمد. چې ایمان یې راوړو، حبشي خو ډېر تور، حضور جبه اغوستې وه. حبشي ته یې دې خوا راشه، چې دې خوا یې راوستو نو هغه جبه یې داسې کړه او حبشي سینې سره ملاو کو او جبه یې پې د پاسه داسې واچوله. ډېر ساعت یې سینې سره نیولی و، خو چې جبه یې ترې لرې کړه بیا هغه حبشي د 14مې سپوږمۍ غوندې پړتېده. یو مشهوره واقعه ده
هغه تاسو خلق هم کله کله وایي چې د مولیانو منصور په دار خېجوله اوس نور په 16-15 یای کنه یا په پوی یای کنه نه یای خو مولا ملزم کولو د پاره یو هربم ساتل ده چې مړه دا مولیان هغه خلق دی چې منصور په دار خې د منصور واقعا دا یو ډېر لوی جلیل القدر بزرگ او د استغراق فی الله راغله د ټوله زندگی صرف او صرف محبت د پروردگار عالم ګرځیدل نو استغراق فی الله مقام ته چې سړی ورس هغه ته بیا بل څه نه ښکاري هر طرف ته چې ګوري سوا د الله نه داغه په نظر کې بل شی نه راځي نو منصور د استغراق مقام ته چې ورسېده نو ځان ته چې کتم خدای دی که مخامخ ګوریم خدای دی که پاس ګوریم خدای دی که لاندې ګور چرته چې ګوري وای جدر دے کتاب ادھر تو ہی تو نو ځان ته چې کتلې دي نو ځانم خدای نو د دخلې نه ان الحق تکه هو ان الحق معنا دا ده چې زه حق علماء ورونی و چې ته خدای خو نه د هغه پردو ته رسېدلی چې د هغې خبره نه اورېده او نه د هغې جواب کو ډېر ورپسې او د ده په خوله بل اواز نه راتلو سوا د انا الحق نو یو سړی چې ځان ته خدای ووایي نو په دارالاسلام کې داغه حکم دا دی چې داغه د سر قلم کړي شي اندرون چې هر څه یې هغه به وي لیکن په اعتبار د قانون سره د ده حکم دا دی چې د ده سر د قلم کړي شي اخو ملکو اسلامی مملکتو چې منصور علماء رونی وو چې تا انا الحق ویلی دي ستا سزا دا ده چې ستا سر قلم کړي ویل ټیک ده سره یې پرېکو په کومه رسۍ چې د ده غاړې ته اچولې وه هغه رسۍ هم چغې والې انا الحق په کومه لاره چې د ده جنازه وړه هغه دیوالونو هم چغې والې چې انا الحق دې ته وایي استغراق فعل شیخ شبلی لوی ولی او بزرگ دی هغه نیمه شپه ده خدای ته التجا کوي وای شیخ شبلی سوال کرد بدر حضرت کریم منصور را چرا بدار کر دیے رحیم خدایا دا منصور دی پدار ولی وخیگو دا خزان تا خدای نووی آواز ورکوش چې منصور پدار منصور بود واقف اسرار سر دوست منصور بود واقف اسرار سر دوست ہر کس کے سر فاش کند ای سزائے اوست منصور تیار د یاره رازونه خود
او د یاره راز فاش د عشق قانون داد چې پټ وي ښکارا بنئ بادشاہ روټای کړي دا لوی خلق راغوخ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پکې راوغو اچراغه داسې د مولاتوب په جامو کې راغی نور ته بادشاہ ورغاړي وته ځان لکه دلته زمون صدر صاحب چې راځي تاسو وګورئ دا کم خلک چې وغواړي ایرپورټ ته یا روټای ته دوی د درې ورځو نه د خانک سنډې ځان ته نیولي امام ابو حنیفه د مولاتوب په جامو کې ورغی بادشاہ ورته راپام نه سي هغه چې څوک مولا هغه هو دا خو لباسي روټای واپس راغی او لوی جوبای واچولا او لوی پټکه او امسای لاس کې ونیو را روان دي چې ور خاموش شو بادشاہ ولا را پاسې چې امام ابو حنیفه راغی ورغاړي وته په خیر را لې صاحب دلته کې نه روټای چې کې خو شو نو امام صاحب دا لستونه دا سويستو پاتالو کې لستونه داسې بادشاہ ورته راغی صاحب دا ولي دا خو زما روټای نه ده د لباس روټای دا لباس می چې نو واغسته چې رالم تارا تسلیم شي مونږ چې دا لباس می واغسته ورالم ترا غاړي وته نو دا زما روټای نه ده د لباس نو زمونږ زمانہ خو عجیبه لباسي زمانہ ده تاسو خیال راغی مینا او عشق دی ملامت په عشق کې کتا سو خیالو کې ملامتیام دی رہے تکلیفونه هم دي بلال عاشق او عاشق دی او بیا د بلال غوندې عاشق په دغه وخت کې پس مکه په سر بل نو داغه د عشق او د مینې اندازه دین او لګوي د حبش قوم سره تعلق لري اذان بچ د کولو نو اشهد په ځای باندې به وي اشهد د شین په ځای به سین اشهد ان محمد رسول الله نو د اشهد ان محمد رسول صحابوں پہ اعتراضوں کو جی دے بانگ غلط بولا دادی نہ وہی بانگ حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې بلالا ته بانگ مو وایا یا شین زدکا او یا بانگ مو وایا د شین په ځای سین وې غلط وې خاصه په جمعات کې ټول شپه په ناس دي تیر او په جړه چې وا خدای نو د شین په ځای سینو زه خو دا جبه خو تا را کړې دا خو ستا توفیق دی چې زما جبې له دې نه دی ورکړی چې زه پې شین ویم یو طرف ته د رانه وړی دی په دې سړي چې اشهد ان محمدن به مې که نو ورته به مې اذان کې اشاره کوله چې زه د چا د پیغمبره ګویي کوم ادا دی ناست زه چې په چا مینې م ادا دی ناست اوس به زه څه کوم ټول شپه په جړا دی عزیزانو شپه دومره اوږده شوه چاړو تېرېده نه نظام د کائنات ټول معطل شو شپه به نه تېرېږي صحابه ډډې په ډډې چت را پاسې دراله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې دا نن د قیامت شپه ده شپه نه تېرېږي مونږ خو هلاک صحابه دا باس کولو پیغمبر سره چې جبرائیل راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی راوړه ورته وی حبیبا الله وی چې زما دی په خپل ذات باندې قسم وی چې ترسو بلال اذان نه کړه نو سبب نکما اے پیغمبر ما ته د بلال سین پشین منظور دی سینې پشین منظور دا دې چې د اشهد په ځای اشهد وای نو الله وی د دا سین ما ته د شین نه زیات بانګ بم دی
عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تا اغا درد پیدا ہو دمرا عبادت کرے ہو کہ کم مقام تو رسیدو دا کوفی پر جامع مسجد کی تقریر کی کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام یو سڑے را پاس وہ حضرت تو بیا ہوا ہے دیور تو سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام پاک دے هغه ذات چې چا په یو شپه کې خپل محبوب اسمانونو ته بوتل اسره ورته وي په یو شپه کې اسمانونو ته ویلې آو ودا زما عقل نه مني زما عقل دا نه مني چې په یو شپه کې اسمانونو ته عربونه میله مزل دي یو شپه کې څنګه لاړو بیا لیلن کې تنوین تقلیل د پاره د شپې په یو پړک دا زما عقل نه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ورته وی چې تا عقل نه مني وینه زما نه مني ول زوزه ز کور تلاړو په غوسه خزي دغه کولا سرخه پیژنې سرخه کولا خزي ورته ته خو ډیر زر راځي ول بس بیا به دې جمعات کې زمونځ نه کوم ولی ویلوی چې پیغمبر په یو شپې په یو پړک کې اسمانونو ته تلو بیا په شپه کې واپس راغی دا دومره لري مزل په یو شپه کې تلو راغله دا د چا عقل مني خدای ورته چې عقل دې نه مني ورشه دا منګي والا لګي وبر اوړه کور کې وبنيشت منګي واغستو سین غاړه تلاړو منګي را ډک کو کې خو خیال وکړو چې ګرمي دا لګولم با جامې وېسته منګي د پاسه کې خوي او سین تکوشو چې کوشو سیند والا ټیلا ورکړه چې ټیلا ورکړه هغه غاړه وغورځول چې هغه غاړه وغورځول بربند چې ګوري الته یو سړی دی چې میان نیسی په سیند کې هغه چې وکړه چې دا خو خزر وغورځي د سیند نه د چې ځان ته ګوري خزا شوی و خو څه شي سړی و او چې سیند ټیلا ورکړه والته وغورځي چې ګوري خزر اس میانی چې نیو هغه وی چوفوی دا خو زنانه دا او بور وغورځوله هغه زر خپل صادر واغستو په وی غړو پټه کړه صادر کې تاو کړه څه چل دی ویلي بس او بور وغورځول مز دې دام نه وای چې سړی او خزا شو هغه مایګیر بوتلا کوړه خزي څنګه چل دی ویل بس سین کې مې لمبل او بوټه لرا کړه راو غورځي د مزدا حل نشي ویلې چې سړی بیگاله مولا راوسته دیو امایګیر خیال کړي چې خزه میاسم نشته خدای تیار را کړه غوټي په نکاح تړلې چې نکاح په تړلې ده 12 کال د مایګیر سره تیر کړ او په 12 کال کې هر کال به زوی کېدو 12 ځامنی یو ورځ بیا خزو سره منګې په سر کړي چې راځي چې د سین غاړې تلاړي شو بم راوړو بلامبو لګي نور خزم دی ور سره دام دا بد دې خوار سیر شو چې لاړم بل جنس شو جامې وستې دی او بو تا کوزه شوی دی ټوله خزه دام کوزه شوی دا چې کوزه شوی بیا سین والا ټیلا ور کړي چې سین ټیلا ور کړي غړپ چې د سین دی غاړه را ورځېدلې چې ګوري منګیم پروت ته او دغه جامې په پرتی دی او چې ځان ته ګوري سړی دی زره هغه جامې را واغستې وای غوستې او کور ته چراغه خزه او مغه سي علاجي هغه سرخه کوي لګیا دا ورته دومره زر علي سین لا تلې دومره زر علي دی ورته وي بیړه دی غر کشه د ما 12 زامنه مو شو ته چې زر علي لو مغه وخت خزه سرخه کولا لا اخلاص کړم نو مغه ټیم جمعات لمن ډکړه چې ګوري مغه ټیم دی شیخ عبدالقادر جیلانی په منبر ولاړ دی او دا آیات وایي چې سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام
دا ورته د لرې نه آواز وکړو چې صدقت یا شیخ، صدقت یا شیخ، زما دې په خدای قسمی چې رښتیا وې. الله د سترګو په رب کې پیغمبر بوتلیم شي او راوستیم شي. دا ورته آواز وکړو نږدې راشه. چې منځ شو خلق لاړه ځان سره کېنولو چې کیسه ته ده. هغه ورته ما سره خو داسې چلو شو 12 کاله مې تیر شو لا مغه ټیم دی. وی الله هر څه کولی شي که نشي کولی؟ وی کولی شي. وی چې الله هر څه کولی شي. همغلته ناستو او د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په لاس بیعت وکړو او داغه مقبره سره جوختوس خخم دی. علما لیکي چې یو سړی ډېر زیات غریب و، ډېر غریب. نو بل څه چاره نه وه سوا د دې نه چې مطالبه یې وکړه د اسمان نه چې خدای ماله مرګ راکړي. اوس په لاره روان دی او وایي چې الا موت یباع فاشتریه، الا موت یباع فاشتریه وهذا العیش ما لا خیر فیه. چرته مرګ شته چې خرڅیږي او زه والمه دی ژوند نه خو مرګ ښه دی. یو سړی ورپسې روان و، هغه واورېده. ویل ولې؟ ویل بچی مې نهر دی او زم نهر. هغه ولا 1 روپۍ ورکړه. ویل دا روپۍ والا خو مرګ ما غواړه. دا روپۍ والا روپۍ هغه زمانه کې او ډېر شی و. روپۍ ورکړه والا سړی لاړو. څه زمانه چې تیره شوه دا چې د غریبۍ د وجې چا ځان له مرګ غوښتو دا د ملک وزیر اعظم شو. او چې دا چا ولا روپۍ ورکړې وه دا بیا داسې غریب شو چې د غریبۍ د وجې د بیا مرګ غوښتو. خدای داسې کولی شي؟ د لوی قوت او د لوی طاقت مالک دی. دغه کې خیال وکړو چې دا وزیر اعظم سره خو ما د 1 روپۍ نیکی په ډېر سخت وخت کې کړې وه چې د مرګ غوښتو د لوږې د وجې او ما ولا 1 روپۍ ورکړې وه. نن هغسې غریب زه یم او دی وزیر اعظم دی. نو یو کاغذ یې راواغستو او دا شعرونه یې پې ولیکل چې الا موت یباع فاشتریه وهذا العیش ما لا خیر فیه. دا شعر یې پې ولیکلو او چپړاسي له ورکو چې دا دننه وزیر اعظم صاحب له ورک. هغه چې څه وخت کې دا شعر وکتو ور یاد شو. اصیلو اصیلو اصیل سړی سره چې نیکی وکړي 1 لک کاله پس هم نه هېرېږي. او کمسل سره چې نیکی وکړي د دروازې نه وتی نه چې بیا یې هېره شي. داسې ده که نه ده؟ اصیل سړی سره نیکی وی اینچی شوریس که در دور قمر می بینم اما افاق پر از فتنه و شر می بینم توق زری همه در گردن خر می بینم. اصیل یو خو اصیل سړی بدی حیا نه اخلی، شرمۍ بدی نه، رسواکۍ بدی نه، او کمسل سړی بدر پورې لکۍ کوي. چې هغه شعر یې ورولیکل او وزیر اعظم چې وکتو څه وخت کې نو ور یاد شو. نو د کاغذ په هغه شا باندې د قرآن یو آیات ولیکلو چې الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة. او سړیا تا د 1 روپۍ نیکی ما سره کړې وه په سخت وخت کې او د قرآن دا آیات مد نظر الله وی چې یو دانه زما په لار کې ورکی څوک د هغې داسې مثال دی لکه دانه چې وکرې او هغه بوټی شي او بوټی 7 وږي ونیسي او په هر وږي کې سلسل دانې كمثل حبة انبتت 7 سنابل
فی کل سنبلۃ 100 حبہ واللہ یضاعف لمن یشاء. تاسو خیال راکړئ نو د 1 روپۍ په بدل کې نه دا 200 درو لګلې او که مزید بیا نور څه ضرورت نو مال راځه. تاسو خیال راکړئ څوک به وکړي داسې. هارون الرشید بادشاہ او داغه خزاوه زبیده نامه. زبیده خوب ولید، په خوب کې ګوري چې دا ټوله دنیا ما سره بدفعلی کوي. دای خوب ولید. سحر له تپوسو کو د معبرینو نه چې ما دا خوب لیدل زما خوړه چوي. اغي ورته وې د دې خوب تعبیر داده چې الله بستا پلاس یو د کار وکي چې تر قیامت به ټوله دنیا ته फायदा. نو په مکه کې دا نهر زبیده جوړ کړ. د شام نه نهر د مکه خار تراوسته. اجیانو صاحبانو ته پته ای چې د مکه په ټول خار کې نهر زبیده ګرځیدلې ده او دا سوري دی په ماشکیان داغه نو برالی او کورونو ته. دغه زبیده میړه ته یو ورځ وای بادشاہ ته خبرو کې ورته وای ته دوزخی. هارون الرشید خو بادشاہ چې خزه ورته وای دوزخی نو بادشاہ ورته وای چې وا خزه کزه دوزخی منو ته په ما طلاق. بادشاہ اوس خزه ته وای خزه منډه چې منډه کړه دروازه یې بند. میړه ورته وی ولی وی چې تا مال طلاق راکړو او زما قتل تا ته حرام دی او ستا قتل ما ته حرام. عرض میں داو چې زبیدی ور بند کو چې زما قتل تا ته حرام دی او ستا ما ته حرام دی. بس هغه نه بعد بادشاہ حیران چوس پس کی. امام شافعی رحمت الله علیه نوے ځوان شوی نوے عالم شوی. بادشاہ ورغه تپوس یو چې صاحب دا مسله په خشه هغه دا مسله مال راضی یا حلال او یا حرام را شکین. بادشاہ ورته وایي ورته نه دسی چرته ته پتخ ناشته او زلان دی ما او پختنه د دین د مسلې کې تخت نرا کوشت په دې زمکه کې نه او زب په دې تخت کې نم بیا تاسو کو زب درته جواب ده. هارون الرشید را پاسېدو د تخت نراغه پسمکه کې نه او امام شافعی لاړو په تخت کې نه. د هارون الرشید ایمان مو ګوراو د امام شافعی ایمان مو. امام شافعی په تخت کې نه ستو ورته بادشاہ پاس اودريګا وای اوس تاسو کا وې دغه سي چل شي خضرات تداب ویلی دوزخی او مال کزه دوزخیم ته په ما طلاق ہے. او زما دوزخی او جنتی څه پته بلګي چې زه دوزخیم کا جنتی خدا پچا ته لګي څو مونږ به دوزخ ته ځو کا جنت ته. امام شافعی رحمت الله علیه ورته ودا مسله مال راځي 300 کرتی د سر نواله تر اخره پورې پټول قران نظر واچو 300 کرتی ځکه چې ته ټول قران یادو نو د الحمدلله تر والناس پورې بداسي پتلو راتلو چې په عمر کې دي چرتا د خدای د یاري جړلې دي په عمر کې. هارون الرشید ورته په خدای مې دې قسمی چې زه ارش په نیمه شپه کې را پاسم او خدای ته چې په سجده پروت مو جاړم نو چې مخ روجت کم لاندې د اوخو د وبو ډند ولاړ ارش. امام شافعی ورته مبارک شه د پیغمبر حدیث میں پیدا کو چې د کم سترګې نه اوخه دومره روزي چې د مخ ته راشي د مخ قدرې ته بد سترګې نه راتوي شو د مخ ته راشي یوخه نو په قیامت کې به رسول الله وی چې دا سړی خدای دوزخ ته نه او په دې سترګې به عمر له دوزخ حرام
نو د پیغمبر د دې حدیث مطابق ما فتوا درکړه چې ورشه پتا خزا طلاق نه د زکه چې ته جنتی. تاسو خیال راکړئ علم هم داو تقوام داو او جرأت او ایمان هم داو. قاضی ابو یوسف د امام ابو حنیفه شاګرد دی، قاضی دی د بادشاہ تنخواہ راغه بادشاہ ورته مسله پیښه جامعت فی نهار رمضان دروجه میاشتاو غلطی را نه وشو روزه مې وخوړه. قاضی ابو یوسف ورته وی علیک ان تصوم شهرین متتابعین، دو میاشتې به پرله پسې روزې نیسي. هغه ورته بارک الله فی علمک بارک الله لاړو. چالاړو نور قاضیان ورته وی چې صاحب ته خو خطا شوې، په کفاره کې خو ترتیب دی، اول مړی آزادول دي، که مړی نه بیا 2 میاشتې روزې دي، کاغه نه بیا شپېتو مسکینانو له 2 ټیمه روټۍ ده. نو تا د مړی خبره ورته نه کو، د روزو دی ورته. قاضی ابو یوسف ورته تاسو پوهیږئ نه کمقل یې، اخو بادشاہ دې زرګونه مړیونه دي ورسره، که اوس مې ورته ویلې چې مړی آزاد کا نو په ټولو روزو کې یو نه نیوه، بس هره ورځ به مړی آزادولو، بس چې څه خوښه واده نه دله داسې فتوا ورکړه چې د ملا ډوکي ودړدي چې د ده یادي چې بیا په روژه کې روژه په قصد نه کړو. نو بادشاہ لا او دا د پیپل منډای سنډاګانو له به د هغې د شان مناسب فتوې ورکړې. حضرت عمر را روانو، ماشومانو لوبې کولې، امام حسین پکې و، ماشومانو منډې کې عمر راغی. امام حسین आवाज وکړ چې منډې مه وهئ، دا عمر خو زمونږ غلام دی، دې نه تاسو ولې یریږئ؟ حضرت عمر دا خبره واورېده چې حسین وایي چې عمر زمونږ غلام دی. عمر په جړا شو، په منډه راغی، حضرت حسین په غېږ کو او نیغې د حضرت علی کور ته بوتلو. حضرت علی ته وی دی حسین یو خبره کړې ده، دا ولیکه او تم په دستخط وکړه او د نم په ګوته لګاو ما. څه ویلي؟ وی ماشومانو